په ملګرو ملتونو کې د افغان ښځو د زده کړو په تړاو د پاکستان د ځانګړي استازي منیر اکرم روسیو څرګندونو چې د افغانانو تند غبرګونونه یې راوپارول او د نوموړي څرګندونې غیر مسؤلانه او له شرمه ډکه وبلل شوې. تازه منیر اکرم په خپلو څرګندونو پښیماني ښودلې او په خپله ټویټر پاڼه له ټولو افغانانو نه چې د ده په خبرو غوسه شوي بښنه غوښتې ده. زه له ټولو هغو کسانو څخه بښنه غواړم چې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان په تړاو زما په څرګندونو خوابدي شوي دي. زه د پښتنو کلتور ته پوره درناوی لرم. له زده کړو د ښځو انجونو منع کول نه اسلامي کړنه ده او نه د پښتنو د کلتور برخه. د منیر اکرم څرګندونې په کور دننه او بهر له پراخو نیوکو سره مخ شوې. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین د منیر اکرم وروستیو څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي: په ښځو تعلیم نه کول د پښتنو رواج نه دی، بلکه د ډیوډ جونز څخه رانیولې بیا تر کرنل امام د ملګرو پروژه ده چې پښتانه افغانان پاتې وساتي، ځکه هغوی تل د ښځو تعلیم رد کړی دی. خو پښتنه دا ده چې پاکستاني چارواکي وخت ناوخت ولې په دې لټه کې دي چې پښتانه او په ټوله کې افغانان لاسي د علم او پوهې ضد او غیر متمدن وښیي. د نظر خاوندان په دې باور دي چې پاکستان په افغانستان کې د روان حالت په ګټنې غواړي دغو ستونزو ته کلتوري بګراوند ورکړي. په داسې حال کې چې له پیړیو پیړیو را په دې خوا افغان هغه مهال چې د پاکستان په نوم هیڅ هیواد نه و رامنځته شوی، افغانانو د نجونو په زده کړو ټینګار کاوه او د نجونو لپاره ښوونځي او په نوم یې چاپي رسنۍ درلودې. په ملګرو ملتونو کې د پاکستان استازي چې کومې څرګندونې کړي دي، غواړي دغه جنایات په افغانستان کې د کلتوري ستونزو تر پردې لاندې پټ کړي. په داسې حال کې چې افغانستان د زده کړو، علم او فرهنګ په ساحه کې ګڼ شمېر ښځینه کارمندانې، پوهانې، ډاکترانې، د پوهنتون استادانې، تخنیکي کارمندان، منصبداران، پیلوټ تر پیلوټانو پورې، تر پارلمان تر وکیلانو پورې، تر سیاستوالو ښځو پورې، تر ژورنالیستانو پورې، د پوهنتون تر استادانو پورې، تر پروفیسرانو پورې او نور ګڼ شمېر علمي کارمندان لري، او افغانستان او افغانان هیڅکله د ښځو د تعلیم او تحصیل د مخنیوي کومه کلتوري ستونزه نه لري. افغان لیکوالان او تحلیل کوونکي د افغانانو د کلتور په اړه د پاکستاني چارواکو غیر مسؤلانه څرګندونې د ژورې ناپوهۍ او بې فرهنګۍ نښه ګڼي. دا لومړی ځل نه ده چې پاکستاني چارواکي د افغانانو د کلتور په اړه دا ډول څرګندونې کوي. له دې وړاندې د یاد هیواد پخواني لومړي وزیر عمران خان هم زده کړو ته د افغان ښځو او نجونو نه لاسرسی د پښتنو د کلتور برخه بللې وه چې افغانانو ورته سخت غبرګون وښود. افغانان تعلیم او تحصیل د پښتنو او ټولو افغانانو د کلتور مهمه برخه او اړتیا بولي، او په دې تړاو د هیوادونو او اشخاصو څرګندونې د افغانانو له کلتور او تاریخ نه بېخبري ګڼي.